Pakistan's largest radio network. This is Suno FM. Good morning. आप सुन रहे हैं सुनो FM रेडियो नेटवर्क. हमारी आवाज और अंदाज है सबसे जुदा. सुनो FM वर्सटाइल रेडियो. जन्नत नसीब वादी कश्मीर. सुने पूरा कश्मीर. सुनो FM 89.4. सुनो एफएम कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम कश्मीरी पख्तून मरगले आरजे यासिर खान के साथ. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. जमा पख्तून रुनो त जमा कश्मीरी मरगिलो एफएम ने आवरेदुल वाला माना टोल मेहरबानान त फेसबुक ने कतल वाला माना टोल कदरदानान तो स्टोल तजी अखल खतनामी ने डग डग सलामुन वो पेश कमा और ता सरदा खबर चिकोम बा और दा खबर वे मबा कि टोल का ना दो ऊपर दे टोल ना लिके माला सलाम ला जवाब वर के अस्सलामु अलैकुम. अच्छा जी तसिंगे ची हुई ता स्टोला उम्मीद खुदे के ता स्टोल खैरियत सरा बुवी बा और नन लकुम ची रज दा आगा ता स्टोल वाला खै तेरा शिवी बा ता दागा से खुदा पाक वाना दुआई गाने वी खूबा कि खुदा या पाका टोल वाने खैरियत वो साता सिंगे नन ला रज टोल ला खै तेरा शो दागा से खुदा पाक चुकी रतुल ला इश्पे मुंगला खै तेरा शी ता दागा से खुदा पाक मुंगल ला कुम ची दे जोंदू ना खै तरीके सरा वो तेरा की اشتیاق دا جی سوک آگو سلامون بو پیش کئی وی السلام علیکم خان جوا یا واری جی وعلیکم سلام اشتیاق بھائی ڈیرہ ڈیرہ مہربانی تاسو لا کہ تاسو نن راغلے اور منگلا پروگرام تا تاسو جوائن نکلو نن اشتیاق بھائی ڈیر مودے پستا راغلو تا دی شیوہ نے دیکھنے اشتیاق بھائی سر منگا گیلے وی کوبا کہ تاسو ډیر مودې پسته راغلی منگلا پروگرام سره جوړا شي او منگلا پروگرام تاسو نن ډیر مودې پسته بو جوائن کړو ته جی خبره چې دا زی ولګم کې تاسو بو اوري لګوي سونو اف ام 89.4 مظفر آباد اور سونو اف ام لا یو سپیشل پروگرام کشمیری پختون مرګل سره زی تاسو سره بو جوړو ما تاسو لا قربا محمد یاسر خان کوم چې مانا پروگرام چې دا غسیده کہ ہر پختو ویلو والا اور ہر پختو سوک ناوی وی آگا بھی منگلا پروگرام کے رتلشی دا کم چی پروگرام دے دا دائی خاص ما کسانو پارا دے کم پختو خیل طریقے سرا پوئگی یا ویولشی اور آگا ایلا مسئلہ چی دے آگا دے کہ کم وقتی آگا دلتا رزی منگا سرا جوڑا بوکی گی آگا ٹیم کے بیا آگا تا یو بیل کسم لا خوان بو ملاوی گی کہ ولی کہ دلتا انٹرٹینمنٹ بھی دے دلتا ہر ٹاپک بنے مونگا تا سرا خبر افترا بو کیولا شو اور کیو با تا سرا رتول اللہ کم چے پیغامات وی اور تا سرا رتول اللہ کم چے میسیج وی آگا وی مونگا اخپول اللہ کم چے دے آگا پروگرام کے لازمی کم چے دے آگا شامل کیو با تا مونگا پروگرام سرا جی راشی زر جوڑا بو پاتے شے ولی کہ ٹیم بو اوزی روان دا پس تا بیتا سو وہی با کہ مونگلا تا سو کم چے میسیج دا یا مونگلا کم چے کمنٹ تا آگا اخپول پروگرام کے شامل نیشتا کے لئے تا جی مونگا سرا جی تنویر لون دا جی آگوئی السلام علیکم I am from Uri Baramulla Kashmir India. وعلیکم السلام تنویر لون بھائی بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمارا پروگرام جوائن کیا اور ہمارا پروگرام میں یقیناً آپ انجوائے بھی کر رہے ہوں گے. تدگوری اس دا انڈیا نا مونگا سنگے تنویر بھائی راغلو جموں کشمیر نا اور انڈیا نا اڑی لگنا تا آلتان اگر مونگا سرا خلقو بہت جوڑا پات کی گی تا بیتاس تو بھی مونگا سرا جوڑا پات تلو بکار دا تا دکما اشتیاق بھائی دیجی کم ٹول نا لیکن مونگا سرا بور آگلے وے دونا جی تپس کمبا اشتیاق بھائی کیا آپ اپنے جگہ کا نام بتا سکتے ہیں ہمیں کہ آپ کہاں سے سن رہے ہیں ہمارا پروگرام؟
ته جی پروګرام خاطر زما به اوس ولې کې نن لا کوم چې میسجونه لا سلسله دا هغه لګنی زر به شروع شو ته نن لا کوم ټاپک د مالا نن لا کوم چې موضوع د کومه باندې تاسو سره مالا خبره اتره بو کیږي با کومه باندې تاسو سره مالا ډیسکس بو کیږي با ټیبل ټاک کیږي اگر تاسو ما سره برتا جوړه پات شي تعالی خبره ده لیکن اگر تاسو ما سره جوړه نه پات کیږي با بیا خو مپاره وی ډیر زیات افسرده خبره ده او د تاسو لپاره وی کوم چې ډیر زیات غمگین خبره بو پوښ بلکې موږ له دې پروګرام کې کوم چې ډیر زیات انټرېسټینګ قسم لا کوم تاسو سره سوالات بو کیږي اور خبره اتره بو کیږي اور نن راځي ټول نه بلکې تاسو سره ټاپک خپل شیر کومه کې موږ له اخراجات تا موږ له ضرورت دي کې موږ لګنی ډیسټنس پیدا کوبا کې موږ له خرچې څومره دي او موږ له ضرورت څومره دي سي موږ خپل له خرچونه کوم چې موږ له ضرورت دي هغه نه زیات کوم خرچې کولو یسه وجه ده نن هر ډډه به ادم پریشان ده او امدی میرا پریشان ده چې هغه وایي یاره مالا نظام کوم چې ژوند له یو نظام ده هغه خې طریقې سره بو نه روانېږي لګا د دیوانه جی خبره کوبا او دیوانه تاسو له موضوع کې وی اگر سے خبره افترا چوي هغه تاسو موږ سره ډیسکس بو کولای شي اور تاسو له راتله کوم چې هر پیغام دلته موږ خپل پروګرام کې شامل بو کوبا اور ان شاء الله هغه د خپل پروګرام لا بو زینت بو جوړو به دې پر چې تاسو ته خبره چې و ماما کې موږ سره مکمل بو جوړا پاتې شي اور ډیر زیات کوم چې تاسو ته خوان رزيبه اور تاسو خوان واخلي به تجي أصدي أقبل program خاطر بروان ما أو program خاطر تلنا قبل كي يوزل بيزي أقبل طول أبردلو لا تا أقبل طول كترو لا تا أقبل program كي جوا ما هر كله راغله और सराचे दा खबरा बो वमा के उसमा कुम जता उसता टॉपिक को खोलो दी हवाले सरविता सुमाता अखपलला एडवाइस रकोलशे दी हवाले सरविता सुला मौजू के से मुख्तलिफ किस्मला अगर खबरा चोई आगा ता सुमा सर लाजमी आगा कुम चीज़ शेयर क्योलशे और ता सुला रातुला हर एडवाइस दलता मुंगा अखपलला प्रोग्राम के आगा ता लाजमन शरीका कोबा تجي زي پروګرام خاطر زما دا اوس څنګه چې ما خبره وکړو کې مونږ کوم چې ضرورت دي او مونږ کوم چې اخراجات دي دي کې مونږ ټول نه حواله کې دا کار وکړو کې مونږ وګورو کې مونږ له ضرورت څومره دي بعضو کا دا غي مونږ له ضرورت ډېر کم وي او مونږ هغه ونه خرچ کوم چې دی هغه ډېر زیات وکړو اور دغه شی د کوم مونږ ته ژوند نه لګنی مایوس کی ولکه مونږ به خپل ژوند کې هغه کار بو نه کول شو هغه کوم چې خپل ځان عائشه د مضبوط مونږ ساتلو شو ولکه کوم چې میان وینه میان راوی د ټول نه غټ شه ده اور دې کې اگر مونږ کوم چې برابرۍ نه ساتو بیا کوم چې مونږ په زی کې مسائل بو پیدا کیږي تا ټول ناول کې خبره کومه به کې موږ له ضرورت څه دي او څنګه له ضرورت له مطلب چې دا وي کې اوسيوما ماته جو کاله کپڑے له ضرورت ہے کالو له ضرورت ہے ماته هغه سره ماته کوم چې بوټانو له ضرورت ہے لیکن ماته دا ټول شی ضرورت ہے ماته یو جوړه د کوئی نه ضرورت ہے لیکن اگر زیدہ کار نہ کوما زیدہ غسی حکومت کے زی خپل پر پینزو جوڑے واخل ما کور کے پرتا دی سبا پورے آغا جوڑے کور کے پروت ماتا وڑی کشی آغا سے شو آغا مالا جو فضول خرچی دے آغا مالا ضرورت نشتے مالا ضرورت والا کم شے دے آغا مالا بوٹان والا یا پلیگان والا جو جوڑا دے اور دینم کم وقت جو تجاوز کم با آغا سے وشی با آغا مالا فضول خرچی کے راضی با اور امدغه هم شي کوم دی دغه مونږه پر کوم چې دی ډیر زیات وخت له خبره دی تا دی پر زیاده خبره چې و مته اوستا کې تاسو کوم چې دی خپل لا ټول عمل کې خپل له ضرورت وګوري تاسو له ضرورت څه ده
بیا هغې کې وي تاسو کوشش وکړئ اگر زیوما مازیده وما کې ماته د وخت کوم چې دی 3 کالو والا ضرورت دی ماته کوشش د کولو کار دی کہ آغا 3 نوی زی کوشش وکما دعا نه رسوما یعنی زی کوشش دا وکما کہ دعا کے کم نہ کم طریقے سره زی ایڈجسٹمنٹ وکما لیکن مونږه سکو مونږه دا کار نه کو مونږه کو دغه کہ مونږ لا اگر 3 جوړو ولا ضرورت ته ته مونږه 5 غنډل کو با 5 جوړې هغه کو با تا آیله بیا سده دغه یو فزول خرچي ولکه مونږ نور ډیر معاملات دغه سیدی ژوندله کې کومې کې مونږ ته لیکن هغه کول پروژې به غور کول پروژې به اور آگے پارا کم چیزیں جو پلاننگ ساتھ پروژہ پلاننگ سره کوم وخت چلو با تا ما وخت زوبا مونږه اکوبا اور مونږه خپل جون خطرې کې سره تیر لشو ته دا وګوره جی اوس مونږه د وخت خبره چې تاسو سره کومه با کې مونږه اگر ډوډۍ خورو ته مونږه ډوډۍ خاړلو پر مونږه ته ضرورت څه ده مونږه ته امدغه شی ضرورت دی تاسو خیشیا خوري زیاده نو ما بیا دم د خیشیا نه خاړلو بکار لیکن تاسو مای دومره شیا جوړل کی مای دومره شیا واخلي مای دومره شیا کوم چې دی هغه پخا کې کوم چې تاسو والا یو ټیم کې خوري اور هغه نه پستا تاسو نه زیات بو نه شي لیکن مونږه سکو او ماته ضرورت دی ډوډۍ والا او ماته یو ترکاری بکار دی هغه سره روجي وي هغه سره روټي وي هغه ډوډۍ وي سچ وي لیکن هغه کې کوم چې دی زیسی کومه زی خپل پر ډوډۍ بیل جوړل کومه بیا روجي بیل پخه کیږي بیا درې سلر قسم لا ترکاریګانې بو کیږي تا دغه شونه سي دي دغه شونه موږ فضول خرچي کې بو راځي دا یعنی موږ د موږ اخراجات بو کول لیکن دا اخراجات کوم چې دي دغه موږ ضرورت نشته دغه موږ یو فالتو شه دي فضول خرچي دي ولکه موږ ضرورت کوم چې دي هغه سره موږ ډوډۍ دي اور آگا ڈوڑے مونگا یو ٹیم کے بو وقت لا خاڑلا شو لیکن مونگا آگا نا دیر زیاد کم چرے مکی رستا بو روان مو تا دا خبره دے اور دی کے مونگا تا لیکنے کم چرے آگا غور کول پروزیبا دی کے مونگا تا لیکنے یو پلاننگ جوڑول پروزیبا اخپلالا جوان تیرولو پارا اخپلالا راتولالا کم چرے نسل دے اخپلالا راتولالا جنریشن آگو تا مونگا خولو بکار دے کہ مونگا جوان کم طریقے سر ابو روانولا شو اور کم طریقہ کار مونگا پارا دیر زیاد مفید دے اور آگے طریقے وانے اگر روانا شو تا مونگا جوان یو دیر پر سکون جوان تیر دلا شی تا دا ټول شونا اور دا ټول خبره چی دی اور دی حوالی سرا زی دا خبره چی تاسو بھی وما با کہ تاسو لا مغزو کی بھی اگر مونږ را پروګرام لا حواله سره چې خبره وي هغه تاسو مونږ ته لاندې کمنټس باکس کې کمنټس کوله خوله شي تاسو لا راتلو کوم چې کمنټس هغه ما تاسو ته کې خولو کې تاسو راتلو هر کمنټ دلته مونږ پر ډېر زیات اهمیت را عمل بوي اور تاسو لا راتلو کمنټس ته مونږ خپل پروګرام کې لازمي شامل وکړو تا هغه سره یعنی مونږ لا پروګرام لا تاسو کوم چې کمنټس هغه مونږ لا پروګرام لا کوم چې دی هغه زینت بہت جوړی کیږي تا دی پارا تاسو خپل رائے ضرور باور کې کہ اگر چرته تاسو ته لګي کہ مانا خبره درست نشته تاسو التماتا وچول شي دا التماتا تاسو خیال شي کہ دا خبره دا غسننده اگر دا خبره دا غس چوي بیا تاسو دا خبره درست راتل شي لیکن تاسو کوم چې خبره بوکې لګي هغه تاسو خبره درست نشته ولیکي اختلاف کوم چې اختلاف ساتلو بکار ده مسئلہ چی دے مسئلہ چی دا غدے کہ نن کلا مونگا اختلاف دیر زیاد کم بو کے لئے دے اور مونگا اختلاف بدلے کے نفرت بو دیر زیاد بو شروع کے لئے دے لیکن امدہ غشیہ مونگا جوان دلا بربادی لا سبب بو جوڑی گی ولیکن تاسو اختلاف اساتے ہر جو سر اختلاف کولا شے لیکن تاسو نفرت جا سروی نساتل شے ولیکن نفرت جو دمرا غط لعنت ہے کہ سوک بیام بولی سرا اگر نفرت بو کئی
تا آغا الله لا بارگاه کې وی ډیر زیات کوم چې دی زی څنګه الفاظ ادا کوم غیر مناسب بیادم دی ته دې پاره دا شه دی اور دا خبره دی ته دې کې لګنه کوم چې دی مونږ ته کویول پروزیبا اور دې کې کوم چې دی مونږ ته غور کول پروزیبا بیا زیبا مونږ خپل لا ځان خطرې کې سره تیر ول شو. اچھا جی تا اس جی دا خبر تے کول لگما ما ته لګنه جی دا دراصل موږ لګنه کوم چې کار وی هغه تاسو په سوشل میډیا لا کار بو وی اور سوشل میډیا کې موږ ته ډېر زیات موتات کې دلو پروزی موږ دا غسله سي خبره بو نه کول شو کوم کې موږ پر پستا سي دا غسله مسئلے بو جوړ کیږي اور دا غسویم خبره مونږ نه کول شو کوم مونږ پر سوشل میډیا پلیټ فارم باندې وی کوم چې هغه سټرایک لا سبب جوړ کیږي ته خبره چې دا غسره ډېر خلک چې دا غسه وای کې مونږ خپل کوم چې اف ام دی هغه باندې غانې بو نه لګو تاسو ته دا خبره ما اول کې وی خولوي چلو یو ځل بیا خو ما ورکه مونږ ته څنګه راتلل هر ټایم کې څوک نه څوک نه وکسبو رضی لګي مونږ کوم چې دا لایو سیشن لا هغه د آی ټایم کې مونږ تاسو سره نه کول شو مونږ آی ټایم کې سونګ پلی نه کول شو ولې کې دلته مونږ ته کوم چې کاپی رائټ لا سټرایک ملاويږي اور هغه نه سره سره کوم چې دوه مې شه دی هغه دغه دی کې مونږ پر بیا کوم چې اکاونټ لا مسله وی کیږي ولې کې نن سوشل میډیا لا دور دا هر یو سوشل میډیا ته خطر کې سره پويږي لیکن مونږ गाने वो लगो दलता सॉन्ग प्ले को कम वक्त दलता सोशल मीडिया ना मुंगा ला टाइम वो खत्म की मुंगा सोशल मीडिया ना ऊपर सुगु आगे ना पस्ता मुंगा दलता कुम चेदे तासो फरमाइश वने सॉन्ग भी प्ले को तासो सुनो एफएम 89.4 ला फ्रीक्वेंसी वने तेलशी और अलता मुंगला कुम चेदे तासो खपला फरमाइश ला कुम चे सॉन्ग तासो फरमाइश की आगा सॉन्ग आवरे दिलशी ता दे परा द सोशल मीडिया ला टाइम कुम चेदे مونږ څنګه ډېر کم ټایم وي او د کم ټایم کې مالا کوشش چې دا وي زیتا سره کوم خبره زیتا ستا ولول کوشش چې وي زیدا خبره تاسو څنګه رسول الله اگر ساتوما هغه خبره مالا کوشش وي کې زیتا تک اور اسوم کوم نه کوم طریقې سره تا لیکن دا مسله چې دا غده دلته مونږ ته کوم چې دلته وی مونږ ته میسج بو راځي تاسو فلانه سونګ پلی نه کی جیتا سودا خبره چې ومه مونږ سونګ وی پلی کوو تاسو لا ولې نه کوو او کوم سونګ تاسو مونږ ته وایبا ما ته هم دلته مونږ پلی کوو لیکن هغه پر خبره دا غده هغه پر مونږ ته دی پلیټ فارم نه پستل پروزیبا پلیټ فارم مطلب دا سوشل میډیا پلیټ فارم دیوانه من کوم وخت مونږ او پسګو دیوانه مونږ تاسو ته ټاټا بای بای کوبا هغه نه پستا بوزي مونږ خپل کوم چې دی سنو اف ام 89.4 ل فریکوئنسي باندې برتا بوزو اور دنه کې د وخت چې تاسو سره لایو ناست خبره چې کوم لګم اور زو سنو اف ام ل فریکوئنسي باندې نو ما دا خبره نشته دلته موږ لایو چلیږي لګا اور سنو اف ام ل فریکوئنسي باندې موږ کوم چې دی ټرانسمیشن بو ان ایر دی تا خبره چې دا د کوم وخت موږ دا سوشل میډیا لا ټایم ختم شي آی وخت موږ کوم چې اف ام لا فریکوئنسي باندې مکمل ناسو او 2 غنټو لا ټایم وی موږ څنګه موږ هغه 2 غنټو کې تاسو سمره ماته خیبه زی دومره تاسو پر سونګ پلی کومه با تا جی اوس لیکن خپل ټاپک نه خوش تاو شوم زی خبره دا کولګما کہ مونږ له کوم چې ضرورت دي هغه مونږ له ډېر کم ضرورت دي او مونږ له کوم چې اخراجات دي هغه اخراجات مونږ له ډېر زیات دي ته دې لپاره دوړو ته کوم چې د مینټین ساتل ته ټول نه حواله کې مونږ خپل له ژوند کې د چې ګورو کې مونږ له ضرورت کوم شی ولا ضرورت ده او مونږ خپل له ضرورت له مطابق کوم چې دی هغه کو خپل ضرورت مطابق اگر خرچه وکړو خپل ضرورت مطابق اخراجات کو
بیا خو مونږ له کوم چې ژوند دی هغه مونږ ښې طریقې سره روانولی شو، هغه ښې طریقې سره تېرولی شو. دا اگر چې مونږ خپله له ضروریات نه باندې وځو، خرچې به کوو، هسې فالتو کې خرچه کوو، هغه خرچه بیا تاسو ته پته ده هغه دې خرچې نه مونږ د اسلام به منع کوي، دې خرچې نه مونږ له پیغمبرانو وی منع کړې ده، او دې خرچه نه کوم چې دی الله رب العزت بھی مونږ ته منع به کوي چې دې خرچې نه تاسو بچ شئ، کومه فضول خرچې دی هغه تاسو هغې نه بچاو شي. اچھا نن کله ډېر زیات مونږ له معاشرې کې د شونه ډېر زیات شي دي. ما کتلي دي نه وړې وړې ماشومې بچي دي هغو لاسونه کې وي چې وګورئ سګرټ لګیلی وي اور نسوارونه به واچوي لګوي اور دغسې یعنی مختلف قسم له کوم چې دی نشو کې مبتلا دي. څوک چې سګرټ وڅکي جي څه ده جي نشوی جوړ شي ده جي سګرټ والا څه نشه ده یار. زه دا خبره چې ومه کہ یو سگریٹ دا هغه سې کړو کش کړو بیرته لوګه باندې خطا کړو هغه کې فایده څه ده؟ ها یو فایده ده، فایده خو نه یو نقصان دغه دی، نقصان دی کې ډېر زیات دی. زه یو جرنلی کوم زی پروګرام کوم کوم هغې حوالې سره خبره کوم چې دا مونږ له فضول خرچي ده. یعنی مونږ سګریټ اگر نه وڅکو مونږ ته هېڅ هم نه کېدلی شي، مونږ سګریټ نه وڅکو مونږ له طبیعت بالکل نه خرابدلی شي، مونږ سګریټ نه وڅکو مونږ ته بالکل اوږه شوګه نه لګده. یعنی دا مونږ له یو ضروري کوم شی ده هغه څه ده هغه مونږ له خوراک دی، مونږ له ډوډۍ دی، دا شي ونه مونږ لیکن پرهیز کوو به. اچھا جی دا مونږ له کوم چې دی چاله ماته انتظار وی هغه مونږ له لیسنر مونږ څنګه ورسولو ولې کې هغه کېدلی شي 3 بجې تک ماله انتظار به کلی وي اور زه 3 بجې سره نه راغلم، نن زه راغلم 4 بجې سره ته هغه دې وخت بیا مونږ سره به جوړه شو محمد صدیق ډار صاحب هغه ویل دی جی السلام علیکم آر جے یاسر بھائی اینڈ all sweet listeners from FM 89.4 show is amazing. محمد صدیق ڈار فرام اسلام آباد. جی صدیق بھائی بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ آ گئے، اور میں آج آپ کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ آج شاید وہ نہ آ سکے کیونکہ ممکن ہے کہ 3 بجے تک انہوں نے میرا ویٹ کیا ہو، 3:30 تک میرا ویٹ کیا ہو اور میں پھر بھی نہیں آ سکا، تو وہ شاید ان کے ذہن میں یہ ہو کہ آج میں پھر چھٹی پر ہوں یا آج پھر میں مزید لیٹ آؤں گا. تو صدیق بھائی لیٹ آنے کے لیے میں آپ سے معذرت خواہ ہوں اور آپ کا ہمارے پروگرام میں آنے پر تہ دل سے آپ کا مشکور ہوں. یاسر بھائی آج بہت لیٹ آئے ہیں آپ. بالکل جی صدیق بھائی میں تھوڑا سا کچھ مصروفیات تھی اس وجہ سے لیٹ ہو گیا، اور کوشش کروں گا نیکسٹ ٹائم سے میں اپنی ٹائمنگ تھوڑی چینج کروں کہ 3 سے کے بجائے میں 4 یا 5 بجے تک کی اپنی ٹائمنگ رکھتا ہوں، تو اس میں تاکہ میں مکمل آپ کے ساتھ جو ہے نا ٹائم سے ٹائم آپ کے ساتھ جڑا رہوں گا، اور آپ بھی میرے پروگرام میں ٹائم ٹو ٹائم ہم میرا پروگرام دیکھ بھی سکیں گے. آگو وہی لگا دیجیے ماشاء اللہ نائس لوکنگ. بہت بہت شکریہ صدیق بھائی آپ کا. تا جی خبر چدا کو لگما کہ مونږ له کوم چې ضروریات دي هغه ډېر زیات کم ضرورت ہے، اور مونږ له کوم چې اخراجات دي هغه ډېر زیات دي، اور دې لپاره دغه شیونه مونږ خپل له مینټین نه ساتو امدی ونه کوم چې دی هغه مونږ لپاره مسئلے اور مسائل بو پیدا کی. اچھا جی صدیق بھائی جی مونږ خاطر زړوګان بولې ګلو څومره جی تاسو ته شمار مخمه یو 2 3 سلر زړوګان جی مونږ خاطر لګلو صدیق بھائی. تا صدیق بھائی بالکل تاسو له زړو ته مونږ زړو سره قبول وکړو، بہت ډېره مهرباني تاسو له. اچھا صدیق بھائی سره جی بعض اوقات پښتو کې خبره لیکن هغه پښتو هم پوهیږي تا لیکن هر جو به ادم ته مسله ہے تا هغه پښتو خې پوهیږي کېدل شي زیات معنا زیاتی پوهیږي لګي هغه اسما وای کې زیلې خپ پښتو پوهیږي لیکن هغه لیک نه پوهیږي، هغه مکمل کوم چې پښتو دی هغه مکمل پوهیږي. تا جی دا خبره ده. اور مونږ لا د څنګه ماته ستو خلو کې مونږ لا کوم چې ژوند لا مسائل دي نه هغه دی هم دغه کہ مونږ له کوم چې اخراجات دي هغه مونږ له ډېر زیات دي، اور مونږ له کوم چې ضروریات دي هغه ډېر زیات کم دي. ته دې لپاره
کوم چې دیشي کې مونږه لګنه غور کوبا دیشي کې مونږه خپل لاس لګنه کشوبا دیشي پر مونږه یو پلانینګ وکوبا تبه زیبا مونږه جون خطر کې سره بو جون تیرا کیږي تا اگے سره کوم چې دوامه شه ده هغه کې دا نه ټول نه لکه تاسو ګوري تاسو له ضرورت څه ده تاسو اگر اوګه لګ دل دا تاسو له ضرورت ډوډۍ خان نه ده د دومره زیات ډیشونه جوړولو د تاسو له ضرورت نشته دغه یو فزول خرچي دي اور دین تاسو خپل ځان ته لری بو ساتي دین خپل ځان ته محفوظ ساتي ولکه فزول خرچي کوم چې دی هغه به ادم پر اسی پستا ډیر زیات مسله مسائل بو پیدا کوي ولکه کوم وخت تاسو ډیر زیات ایکسترا بو خرچه بو کې جو ٹائم کے زیادہ خرچہ کے بول ٹائم پر تو سن کے خرچہ ہی نہ بچے گی تو بے مونگا سکو بے آخو مونگا پریشان ہوں آئی ٹائم کے بے مونگا وہ با یار اس سے کو آئی ٹائم کے بے مونگا پشتاوا بھی کی گی با یار کاش آگے ٹائم کے مدہ پیسے دومرا پیسے التا بو نہ لگے لے ہو تا نندے وقتی جدا ماتا دا مجبوری بو نارا تلتا بے تا دی پارا جیتا اس سارا دا خبرہ چو کوما کہ تاسو ټول ناولی کې خپل لا یو پلانینګ وکي خپل لا کوم چې ضرورت له ژوندۍ دي هغه باندې لګنی توجه ساتي هغه کې د چې وګوري چې تاسو سره تاسو ته کوم شي له ضرورت دی تاسو ته کوم شي وخت ته دی تاسو ته کوم شي کې فائدہ دی دا دغه سه او کوشش وکي کوم چې موږ له ضرورت نه موږ له بعض اوقات ضرورت ډیر زیات شي دی کې به موږ ته کوشش کولته دا موږ خپل له ضرورت ورز کمول کوشش وکړو جی صدیق بھائی جی یاسر بھائی پشتو میں ساری سمجھتا ہوں اور بول بھی سکتا ہوں پر لکھنے میں بھی تھوڑی بہت مسٹیک ہوتی ہے بالکل جی صدیق بھائی آپ کی بات درست ہے لکھنے میں مجھ سے بھی مسٹیکیں ہوتی رہتی ہیں اس میں کوئی اس طرح کی بات نہیں ہے تو میں بھی اپنے لسنر سے یہی بات کہہ رہا تھا کہ ہمارے جو صدیق بھائی ہیں وہ پوری پشتو بولتے بھی ہیں سمجھتے بھی ہیں تھوڑا بس لکھنے میں بندہ ہو جاتا ہے کنفیوز تو کنفیوز نہیں ہوتا بعض جاتی ہے اور یہ ہر کسی سے ہوتی ہے کیونکہ ہماری جو لکھنے کا کام ہے وہ ہم زیادہ تر اردو یا انگلش ہی کا ہوتا ہے تو پشتو بہت کم لکھی جاتی ہے اس لیے اس میں مسٹیکیں ہوتی رہتی ہے اچھا جی دغا سوک دے جی وعلیکم السلام ہاں صدیق بھائی دیجی آگو کم چدے آگا ٹھیک بھائی اللہ سلام اللہ جواب بنے وعلیکم السلام بولو جی تا جی دشیت ہے اور دا خبریں چیدی تا مونگا تا اقبل لکم چیدی جوان اللہ یو کریٹیریا دا غاسی جوڑول پروزی با اگر مونگا چی وو کہ مونگا تا اقبل اللہ جوان خیلی طریقے سر تیرول تا دا بے آگے پر ضروری کم شید آگا سی دا آئی پر ضروری دا غا دے کہ مونگا خپل لا ژوند لا ضرورت تا ګورو کہ مونگا لا ژوند کې مونگا لپاره ضروری کوم شی ده یعنی ضرورت زندگی کوم نه بغیر ژوند تیر دلو لګنی مشکل کار به وي هغه سه ده هغه دغه نه درې ټیم را خاطو مشکل نه وي هغه نه پستا تاسو سره کې پاتلو پارا کور بووي کوټه بووي اور هغه سره سره تاسو سره کالا بووي ځان نه واچولو پارا وګوري دا اوس دغه یو سوشل میډیا راغلو دغه ویډیو موږ د وخت موږ ضرورت جوړ شو اور دا ضرورت چا جوړ کولو دا ضرورت موږ خپل پر خپل جوړ کړل لیکن اگر دا شی نه وی ونه ته ژوند به خطرې کې سره تیر دلته وي او ژوند دا کوم وخت دا نه وي آی وخت وی ژوند دی ټیم نه زیات خطرې کې سره موږ ژوند تیر دلو تا دیر راتل نه پستا موږ پر کوم چې دی هغه لیکن زیات څنګه دا اوس معلومات دي کې لیکن مسئلے وی دي اور سوشل میڈیا لا کوم چرتا پازیٹیو شیدا التا نیگیٹیو خبریں بھی دی کے راضی یہ صدیق بھائی وہی لگ دیجیے ماں باپ کے سائے کی ناقدری نہ کر دھوپ کانٹے کی بہت جب یہ شجر کٹ جائے گا ماشاءاللہ جی یہ پوئٹری کی تم کو پورا خبر ہو کہ ماں باپ کے سائے کی ناقدری نہ کر دھوپ کاٹے گی جب یہ شجر کٹ جائے گا سبحان اللہ ویسے ډیر ہی زیات گرانه خبره وکړو
تا اس کوم چې دی مونږ له ټایم یې ختم کېږي روان ده اوس ولې کې صدیق بھائی زی تاسو ته تاسو نه معذرت بخواوم چې مونږ له کوم چې سوشل میډیا له ټایم ده هغه ډېر لیک پاتې ده او زی سوشل میډیا له کوم چې مونږ له ناظرین دي هغه نه بو اجازت واخلم بابا دی امید سره کې ان شاء الله رتل لافسه کې زی بیا راځم جو نوې پروګرام نوې موضوع اور نوې ټاپک سره هغه ټایم تک خپل لا قربا محمد یاس خان ته بورا کې اجازت خدا پامان.